او زه دا دعوت ورکوم د دې ځای نه ټولو هغه نارینهو ته او زنانو ته چې د هغوی ودونه شوي دي چې ژوند د مینې محبت تېروي. بعض خلک روټیني ژوند تېروي. روټیني څه مطلب دی؟ یعنی بس دا د ښځه او د خاوند او د مرګه پورې به دوی یو ځای اوسېږي بس. نه، دا روټیني مه تېروه. دا ستا ملګري دی، ته د هغې ملګری، دا به د مینې محبت ژوند تېروي. او بله دا ورسره یاده که، دا به راته ډېر مشکلات اسان کړي که زما دې خبر باندې عمل وکړو. او د رسول صلی الله علیه وسلم ویلي دي، حدیثونه هم دا واضح ده چې څه ته د دې ښځې دپاره کوې که نه، الله پې تعالی اجر درکوي. دې له ته رزق ګټې، هسپتال ته یې بوځې، خیال یې ساتي، الله تعالی اجر درکوي. او هغه چې ستا څه خدمت او څه قدر کوي، الله والا اجر ورکوي. که چېرته د دې دواړو په زړه کې دی نو څومره ښایسته ژوند به تېرېږي. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وګوره څوک دی. عوامو په ذهن کې دا ده چې داسې دینداره سړی نو هغه به د دې قصو نه ځان بلکل لرې ساتي. او دا د دیندارو امام دی، دا د دیندارو امام دی. دا خو لا پرېږده، دا خو ګټه قصه ده. که چېرته مولوي صاحب ولیدو چې د ښځې سره روان دی، به دا بله جاښه جوړه شو، ته وګوره ښځې سره روان، دې به هر څه کوي. زه دې سهار کې ورزش کوم، یو ورځ راته وکړه ته ورزش ما ولې څه چلی ورزش ته به د بدن خیال ساتي، ته د شوګر نه یېرېږي، ته د بلډ پریشر نه یېرېږي، ته د هر څه نه یېرېږي، ته د زړه د دورې نه یېرېږي، ته بدن برابر ساتي. زما دپاره دې هر څه حرام کړي. موږ خو وایو چې دا دینداره ښه مزید د دنیا نه والي، په دوی هم پیرزو ده که نه. دینداره الله ته نږدې دی، پرېږده چې دا دنیا وخوري. هسې خو هم خلک یې خوري که نه دا دنیا، نو چې څوک یې وخوري؟ دا دیندار یې وخوري، مزه کوي دوی سره. دا اوس لکه پابندي ده، دی به ورزش هم کوي، دی به مزې هم. خو مولوي صاحب او شیخ صاحب او مفتي صاحب دی به صرف ماله منځونه کوي او جنازې به کوي. دا بعضو مولیانو دغه طریقه جوړه کړې ده هلته، ځکه دوی ذهن کې، دوی په ذهن کې ځکه دغه قصه ناست دی. د ده نه زړه څه غواړي، نه دی ښه خوراک کول غواړي، نه به دی غټ هوټل ته ځي، نه به دی د ښځې سره ګرځي، نه به دی په ښه ګاډي کې ګرځي، نه به تورې چشمې لګوي. تورې چشمې ځان له جرم دی. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي.